حضرت موسی علیہ السلام لاړو تورات راوړلو لپاره سلوي ورځې او شپې حضرت موسی علیہ السلام نو سلوي شپې ورځې بعد موسی علیہ السلام الله فرمایي ان موسی په دلته او ته خبره ستاسو مڅکې وې سکه وې د سخي عبادت شروع کړه موسی علیہ السلام په مشکل سره نو روح ته هارون حضرت موسی علیہ السلام نه مشر دې هذا قوم نه مانا کوله دې قربان دول سره خلک دې مانا او دول سره خلک مانا نشو دې طرف درخواست وکړه چې الله ما حضرت موسی علیہ السلام لاس اللهم اغفر لي لا اول بخني دعا چې کوي اول وخت انسان اللهم اغفر لي یا الله ما تبخنا وکي ولي اخي او سما روح تبخنا وکي وانت ارحم الراحمين ذكر الله خلق نسيات كل جهان کی دوبارہ رحم سب نشکل ارحم الراحمين نسمع عزت مند حضرت موسی علیہ السلام نمخ کی حضرت یوسف علیہ السلام روح دای کو بیتا واچو حضرت یوسف علیہ السلام هو تجمع مریسو تکلیف بیا مقدم خبر نسکار کلمہ ویلدا ملزم کو جہالت لخبو نکنوالا ترسر بیرکتوب پوری کڑک نوے مونږ هر سره خپل ایمان وګوري سما دې بیان نه بعد تاسو خپل ځان سره ججمنټ وکړئ زه څومره وګورم نه پایڅ وکړم حضرت یوسف علیہ السلام بیا یې کوی تا واچو کتل کول دومره هټ اقدام موږ سره څو داسې وکړي بیا چې کله خدای موږ بس راکړي وسانت مسلمان ہوئے زکا پالا اقبال سے فرمائی صبح سے کہہ بھی دیا لا ہے دلوں نگاہ ہم مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں صرف کچھ بھی باتیں کلموں پہ مستثانتا نا دے کلمے لان دے زندگی دے یوسف علیہ السلام یوسف علیہ السلام تراوی بادشاہ سلامت یو زوی زمونږ پلار میرنی رور هغه ماشوموالي کې چې ټوټ شوی دی هغه پسې سترګې سپینې شوې او خدای دا خپل زوی رانه ونیو پلار به بیا ټیمه موږ ډېر زیات خراب شو ته مهرباني وکړه موږ نه دوه خواته کفه ده حضرت یوسف علیه السلام وخندل ورته فرمایي دا راکوئ چې تاسو یوسف سره څه کار کوئ کله یوسف علیہ السلام وخندل نو خاندان یې وپېژندل ویل انت یوسف ته یوسف یې هذا اخي دا زما ورور دی بنیامین نو دې خپلو کې پرېوتلو موږ نادان غلطي شوې ده موږ خو دې حضرت یوسف علیہ السلام فرمائی لا تثریب علیکم اليوم ایسا معروف سزا پریدا نور کسی پریدا تاسو تبس کی وسپک خبر هم لگے گی تاسو ملامت کیږي هم نه ځکه تاسو نور یوسف ته او سوکنا دے لا تثریب علیکم اليوم ایسا معروف نن تاسو باندې ملامت هم نشته دے او رب نه بس تاسو دې کار موان بیا یوسف علیہ السلام خپل پلان کلا حضرت یعقوب علیہ السلام راغی پلان کوي چې زماره بس ما فرحان کړي زی کو بھی تا چوله دس نیچ الله گرفت کی ما معاف کړی د خطب د دې بخنه دعا وکړه چې الله یې وکړي بیا الله معاف وکړ چې کله ور معاف کړ الله معاف وکړ چې کله پلار معاف کړ الله معاف وکړ او په دې کې چې کوم مشرو يهودا هغه الله رب کریم نبوت هم ورکړه الله هم